أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. صدق الله العظيم. لفظي ترجمه تو گوری سيقول السفهاء اللہ جل شانو فرمائی زردے چی ابوی بی وقفان من الناس د خلقنا ما ولاهم سشی اگر زول دیلرا عن قبلتهم التی د قبلی خپل حغنا کانو علیہا چودوی پاغی قبلہ باندی او منزی کو وتا جواب رالو ددغ شبھی چقل اوے ورتا اے محبوب جواب ورتا ورکا زد اللہ دا حکم تابی یما للہ خاص دا اللہ دا پارا المشرق جانب دا مشرق دے والمغرب او دا مغرب دے چا اللہ ما تکم جانب تا حکم کی اغا جانب تا بزمونس کو یهدی لا رخی اللہ من اغا چاہتا یشاء او چ خوخیشی الى صراط مستقیم لار نیغتا اتباع او کئی. دویم جواب اللہ وی دا زما کمال لے چ ما تاسو تا دا فضیلت ترک او ما دا حکم دا تحویل دا قبلی او کو کذالکم دق رنگی جعلناکم اللہ وی سنگ چ ما دا تحویل او بدلول د قبلی او کو دا زما کمال دے دق رنگی جعلناکم او گرز المنگ تاسو لرا امتا وسطا یو امت درمیانا انصاف کو ان کی لتکونو دید پارا چشی تاسی شہداء گوہی کو ان کی علی الناس پخل کو باندی ویکون الرسول اوشی پیغمبر علیکم پتاسو باندی شہیدہ گوہی کو ان کی. وَمَا جَعَلْنَا الْقِبْلَةَ الَّتِي اللَّهُ نَذَا غَرْزُولِ مُنْغَا قِبْلَا هَغَا كُنْتَ عَلَيْهَا چِوِتَ پَاغِي بَانْدِي إِلَّا مَگَرْ دِيدَ پَارَ مُنْغَا غَرْزُولِ دَا لِنَعْلَمَا لِنُظْهِرَا چِ زَاهِرْكُ مُنْغَا يَا لِنُمَيِّزَا دِيدَ پَارَ چِ جُدَاكُ مُنْغَا او بیل کو منگا من اغسوک یتبع الرسول چه تابداری کئی دا پیغمبر ممن دا آغا چانا ینقلبو چی گرزی الالکفر کفر تا علا عقبیه پا پندخ پلو و ان کانت او تحقیق دا بدلول دا کعبی چی دی لکبیرتن پا انکانت لکبیرتن خام خا گران دی الا مگر گران ندی علاللذین پاغا کسانو باندی حد اللہ چی خودن اکڑی دا اللہ پاک اغتا چی لار خودلی دا اللہ پاک اغتا وما کان اللہ ندی اللہ پاک لیضیع ایمانکم
دید پارا چ زائے کی منزون استاسی ایمانکم اے صلاتکم منزون استاسی و عبادات استاسی ان اللہ بے شک اللہ پاک بن نا سے پخل کو باندھے لرؤوف ڈیر مہربان دے رحیم اور رحم کون کے دے داخل لفظی ترجمہ دین مخ کے د بنا د کعبے او د ملت د ابراہیم علیہ السلام د جوڑون کو ذکر اوشو چکم خلق د ملت د ابراہیم علیہ السلام نا اعراض کئی اغبی وقوف تے او دغرنگی د بنا د کعبی متعلق چ دے چون چرا کے او پاغی کی چکم دے شبہات پیدا کرے اعتراضات کئی اللہ اغیتم نسبت تبی وقفے او کو نمخ کی آیاتن کے بنا د کعبی او دغ رنگی د ملت تا ابراہیم علیہ السلام ذکر اوشو او دل تک اللہ تنبیہ و تمہید ذکر کئی د پارا د گرزول د کعبی او بدلول د کعبی پدیڑم بنی آیات مبارکہ کی اللہ جل شانہو پیشنگوئی ور کئی تحویل د قبلی د گرزیدل حکم دا رست برازی خود دل تا اللہ چکم دے اغا پیشنگوئی ور کئی پیغمبر علیہ السلام تا چی دا قبلی بدلی دل سربا بیوقوف خلق چی کم دے اعتراضات او شبہات کئی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چی پا مکم معظمہ کی منس کو یہ روایت دا دے چی بیت اللہ شریف تب منس کولو او چکل ہجرت اوکو مدینی منوری تا نبی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شپانس میاشتی یا اولس میاشتی دا بیت المقدس تا چکم دے منزو نکڑی دی حکم بتا دا بیت المقدس چی بیت المقدس تا با منز کے پا مدینہ منورہ کی بلا تشبیح لکا چی کعبہ مبارکہ دا سی دا مشرق نو بیت المقدس پا مغرب دے یو روایت دا دے دویم روایت دا دے چنا دا ہجرت نہ مخکم پیغمبر علیہ السلام تا حکم دا بیت المقدس چے آغا طرف تا چونکہ دا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نہ مخ کے سمر انبیاء چیو اغی ٹولو آغا بیت المقدس تا منزون کڑی دی زکا دا با یو اعتراض دا نصارو او دے یہودو دے طرف نہیں چھے دا سنگا پیغمبر دے سلور زر پیغمبرانو چھے کم دے ٹول انبیاء علیہ السلام آغا طرف تا بیت المقدس تا منس کرے دے اس چھے کم دے دے دی طرف تا منس کرے چھے کعبہ پری خود لنو بس دے کے چھے کم دے امتحان دے بے رست رازی نو بیت اللہ شریف کی بچے پیغمبر علیہ السلام منس کول روایاتو کی رازی دا حجر اسود او دا رکن یمانی تر منزا با ادری دو نو پا دے کی با کعب مبارکا عمرہ گا بیت المقدس تا با ام مخو نو دویم روایت دادے چی بیت المقدس تا منز کو خو بیت اللہ شریف کی با دا سی درو چی مخی تا بیت اللہ شریف عمرہ دو او بیت المقدس تا با ام منزو او بیا چی حجرتو کو نو شپان اسمیاشتی یا اول اسمیاشتی دے بیت المقدس تا منز کولو نو دی چکم دے اعتراضات شروع کو مشرکینو خبر بکولی چی دخپل پلار نکت دینی پری خودلو او لاڑو ہجرت اوکو او دخپل پلار نکت چکم دے کما کعبوا اے پری خودلا لکہ ابراہیم علیہ السلام بنا دا کعبی کڑیو دا پلار نکت کعبہ پری خودلا او بیت المقدس تا منزونہ کئی
یهود بوی چې زمونږ د کې د قبلی تابعداری شروع کا نو کې دې شي چې زمونږ د دینم تابع شي او زمونږ د دینم تابعداری شروع وکي. نو چې جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم مدینه منوره ته رالو او بیت المقدس ته منځونه کو نو بعد روایتو کې راځي چې دا د الفت یهود د پاره نو یهود دې طرف تمایل شو مسلمانان شو پکې زیات کسان نو چې پینځل سپارش میاستې منځونه وکاو چې بیا حکم د بیت الحرام راغی چې فولی وجهک شطر المسجد الحرام رستو براشی تفصیل به بیا غزه کې کو ان شاء الله. نو نوی مسلمانان چې کوم هغه مرتد شولاړ رستو براشی د غزه کې به وي الله جل شانه چې الا لنعلم من يتبع الرسول الله اذا تحویل د قبله ګرځول واپس ګرځول د قبلی پدی کې امتحان د مشرکین د پاره اومو او پدی کې د یهود او نصارو د پاره اومو. مشرکین مکه د پاره څنګه د مشرکین مکه د پاره داسیو نه مشرک ان الله و ان الی راجع مشرکین مکه د پاره نه د عربو د پاره پکې امتحان داس یو چې ټول عمر اغه چې کوم دی بیت الله شریف ته منځونه کړیو او بیا حکم رالو چې بیت المقدس ته منځونه کوي نو دلته آزمایش شو چې اوس د الله حکم څوک مني الا لنعلم من يتبع الرسول چې څوک تابعداري د پیغمبر کوي چې ټول عمر سړی چې کوم دی اغه یو طرف ته منځ کړی اوس ګور کوم سیسی پا عادت کی روانی او داغی خلاف بلکل راشی نو آغی پر خودل دیر گرانی لکه یو رسم و رواج مثال پا طور زتا ستوی چی یو رسم و رواج پا یو قبیله کی یا پا یو وطن کی روانی او ایک دم سو کوئی چی نا دا کار با نکوئی داغی پر خودل انتہائی دیر چی کم دے مشکل وی دیر مشکل کار وی داغی پر خودل چ ټول عمر چې کوم دې دی کعبه مبارکی ته منځونه کړی دي او چې هجرت یو کو پیغمبر علیه حکم راغې چې تاسو بیت المقدس ته منځونه کوي نو د عربو د پاره پکې ډیر لوی امتحان چې تاسو ته ټول عمر دا په دغه دني کونو چې کوم دې کعبه ده او څنګه هغه طرف ته منځ کو نو بس دا الله حکم راشي په پاغي کې دا امر تعبدی دی به په پاغي کې چون چران نی لکه دا امام مالک سیب مسلک دا دے چسپے پاک تے سپی خلا پاک دا منگوی دا نجس العین دے زمان دا ایمو دا مسلک تے چسپے نجس العین دے خو امام مالک سے بوئی چی خلی پاک دا خو کد یو لوخی کی اوالا لکنا نو دا با بے دریزلی انزی دریزل بے وینزی دا امام مالک سے مسلک تے او بل یو روایت زمون د پاره دی چې اوزل بده په دا په وو وینځو اتم زل به په خوره انځي چې سپی په کوم لوخي کې خلو والا نو امام مالک سی وای چې خلو د سپی پاک ده خو که لوخي کې او والا نو دا به درې زلی وینځي نو چې پاک وته به درې زلی لوخي ولینځي وینه کنه الته کې حدیث دی نو اوس دلته دا امر تعبدی دی چې دلته اوس دی د حدیث تابعداري کوي امام مالک سی وای چې نه ٹھیک ته چې زوی ما چې د خپل پاکه ده په دلته حدیث موجود دی حدیث کې ویلې شوی چې دا به درې ځلې انځي لوخه چې کوم لوخه کې دې سپی خلو والا نو اوس د دې تابع ما اوس دلته دې ته امر تعبدی وای چې ټول عمر کعبه مبارکی ته دې منځونه کړی دی خو چې حکم راغی چې اوس بیت المقدس ته منځ کا مخ کا نو اوس په هغه طرف ته مخ کې اوس دا امر دی دا د الله حکم دی خا او د یهود او نصارو د پاره چې پیغمبر علیه السلام مدینه منوره ته لاړو نو هغه طرف ته منځونه کول نو یهود او قبله خو چې کوم دی بیت المقدس وا او د نصارو چې کوم دی په بیت المقدس کې شرقي جانب چې کوم صخره ده او کوم کان دی هغه طرف ته نصارا مونږ کوي د دې بیت المقدس او یهود چې کوم دی
بیت المقدس طرف تا کئی او مشرقی جانب تے چکم دے دا نسوارا کئی مشرقی جانب دا بیت المقدس تا دوارا خوشا لو دوارا قبیلی خوشا لو چکا خیری زمونگا دا قبلی تابیشو زمونگا دین بم تابیشی دا پیغمبر چی بے شپانس واللس میاش دے چکم دے بے منزنو کو بے پمونس کی چکم دے حکم راغے فولی وجہ کا شطر المسجد الحرام نو جناب رسول اللہ علیہ وسلم پا جمع ولارو درک روایاتو کی رضی چی دا ماس پخین منزو جی جمع تا ولارو حکم را لے چی فولی وجہ کا شطر المسجد الحرام جناب رسول اللہ علیہ وسلم دیکھو آمخ کو سڑی راتو شو دیکھو ادری دا او خزی بے ور پسی چی کم دے ادری دی بلکل الٹا جانب تا چی کم دے اغا منزو کو نو دی اعتراضات شروع کو چی واہ دانا وقت چی کم دے منزنو کو بیت المقدس تا او دا طول انبیاء علیہ السلام زڑا کعبہ وا او آدی پیغمبر پری خودلا او چی سنگ دا کعبہ پری خودلا نو دا قرنگی بتانسون پری گی دی نو پا دی کی چی کم دے بیر دیر کسان چی کم نوی مسلمانان شوی اگی چی کم دے مرتد شو نو دا دغ یهود و نصاراو دا پارا چی کم دے پا کسو امتحان و ازمائشو چی وان طول عمر خو مونگ دیخوا منزنہ کلی دے اس پا دیخوا کو نو دی دا اعتراض شروع کو چی دا سنگا پیغمبر دے چی کل یو خوا منسکے و کل بل خوا منسکے دے مونگ نمنو نو دل تا دا شبہا پا رسالت پاندی دا دیزی کی شبہا او اعتراض پا رسالت پاندی او دا پیغمبر علیہ السلام پا پیغمبر آئی دے چکل یو خواہ منزونہ کئی کل بل خواہ منزونہ کئی دے مونگا نمنو نو اللہ و تمخین پیشنگوی ورکا چی سیقول الصفحاء من الناس نا مشرکین مشرکین مراد دی چی دا پلار نکد دینی پری خودو لارو بل دینی اختیار کو زکا پیغمبر علیہ السلام خود توحید حکم کولو دا توحید دعوت چلولو او دا دی دا بوتانو اغای چکم دے اغا مخالفت کولو چھے شرک مکوئی نو دیویلی چھے دا پلار نکہ دینی پری خودو او بیا چھے حکم رالی چھے بیت المقدس تا مخکوان نویلی دا پلار نکہ کعبین پری خودلا او یہودو نسل او چھے کل بیا حکم رالی چھے فولی وجہ کا شطر المسجد الحرام نو بیا یہودو نساراں چھے کم دے خبری پری شروع کی چھے آغا دے دا ٹول پیغمبران آغا چھے کم کعبہ و آئے پری خودلا او بیت اللہ شریف تے مخکو نو دا اعتراضات نو اللہوی من الناس کی دا دریوانو ڈلو تا اشارہ دا دی بوئی چی ما واللہم سشیو گرزول دی لرا عن قبلتی ہمولتی دا قبلی خپلی اغینا چی وو دی پاغی باندی چی دا سشیو گرزول دا خلال نو جواب یو جواب دا دے چی قل ورتوئے اے محبوبا للہ المشرقو خاص دا اللہ دا پارا جانب دا مشرق دے و دا مغرب دے اشارہ جانب دا مشرق و دا مغرب تا دا دا چھ دا اللہ حکم دے چھ کم جانب تا ذکا دا منسکول یو جانب تا چھ کم دے اغا خاص نہیں چھ بس امدی جانب تا با اغا یعنی اللہ یو جانب تا خاص ندے اللہ یو جانب تا خاص ندے اللہ لرب سمت نصابتے اللہ دا پارا ٹول جوانب دی ٹول جوانب دی خوچے اللہ سمت کعبی مبارکی اغم و قرر کرے دی دا پارا دا اجتماع او دا اللہ دا حکم چے اللہ حکم کئی چے دی جانب تا تاسو کعبی مبارکی جانب تا منس کوئی نو چے کم زے کے کعبہ مبارک اخکاری نو تبا آغا زے کی بلکل سیدھا چکم دے کعبی مبارکی تا ادھرے گی کچھ کم زے کہ کعبہ مبارکہ نخکاری نو آغا زے کہ سمت تے و جانب دے چھ آغا طرف تا 45 ڈگری پوری چکم دے تا تا جواز شتا دے لکا مثال پتور دا کعبہ مبارکہ دا سمت تے دے جانب تا تا ادھرے گی نو تا تا 45 ڈگری پوری چکم دے نیغ نی ولار کدسے لکوگم ولار نستا موسکی گی 45 ڈگری سنڈی 45 ڈگری پوری چکم دے تا تا اغا دا غشتا دے
لکه مثال په تور د سیده دا سیده دی کنه نو کته د سی 45 ډیګری پورې چې کم دی کته کو ګولانې نو تاته هغه حکم د جواز شته دی پولې شي سمت طرف ته کعبه مبارکی ته سیده نو الله د پاره چې کم دی جانب د مشرق او د مغرب دی دا د الله حکم دی چې الله وی مشرق ته مخ کا مشرق ته مخ کو اے محبوب قل وی دی تا چې دا الله د پاره جانب د مشرق او د مغرب دی اولی راته وی چې مغرب جانب ته مس کو اوس راته وی چې مشرق طرف ته مخ کا بس د الله حکم دی چې الله ما تسوې زبا کوم امر الهی دی بس دیکھ زما اختیار نشتا یهدی من یشاء الى صراط مستقیم لارخی من آغا چاہتا یشاء چې خوخشی الى صراط مستقیم آغا نیغ لارتا نو اس چه کم دے سوک دا اللہ جل شانو حکم منی او پنیغ لاروانی و اتباع کئی نو آغا بدا اللہ حکم امنی و پیغمبر پسیب روان شی دویم جواب وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ الله وی دا زما کمال دی څنګه می چې کعبه مبارکی ته حکم راولې ګلو ګرځولو او تاسو ته می هغه اول په مخ د زمکه باندې جوړه کعبه هغه طرف تستاسو د پاره دا الله وی زما کمال دی چې دا فضیلت ما تاسو ته درک چې په مقدس مکه باندې اول کعبه چې کوم جوړه ده نو دا بیت الله ان اول بیت وضع للناس اول بیت وضع للناس په مقدس مکه باندې اول کور د الله چې کوم جوړ دی بیت الله شریف اول بیت وضع للناس نو الله وي دقرانګي ما تاسو اوګر زولې یو امت درمیانا معتدل انصاف والا لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ دې د پاره شي تاسو گواہی کوون کې په خلکو باندې د قیامت پر ورځ باندې با چې کله الله جل شانه دا ټول امتیان راجم کی نو حضرت نوح علیہ السلام تبا الله جل شانه حکم کی یو یو پیغمبر تا چتا هل بلغت رسالتک تا خپل پیغامات رسول دی امت تا نو پیغمبر بو وی چی آو نعم نو امتیان د دغه مخکنو پیغمبرانو اغي به انکار وکي چې مونږ ته دین نه دی را رسولي نو دا پیغمبر به مدعی وی او دا قوم به چې کم دی هغه مدعی وی نو چکلا مدعی انکار کوي نو مدعی د پاره گواهان ضروری وي نو چې پیغمبر دا او کچ ما رسول دی دیوی چې نه دی را رسول دین نو الله با پیغمبر ته وای چې تا سره څه گوا دی چې تا دی تا دا پیغامات ته الله رسول دی نو هغه پیغمبر وای چې امت ته محمد صلی الله علیه وسلم په دې خبره باندې گوا دی نو امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم امت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم نہ بتپوسی شی جی دی پیغمبر دار پیغامات رسولی دی نو اغي وای چی او دی پیغمبر دا پیغامات دی خپل قوم ته رسولی دی نو الله به ته تپوسو کی چی تاسو ته سپت تاسو خو وخت کی حاضر نه وای نو اغي بدا وای چی مونږ ته خپل پیغمبر په خپل کتاب کې دا ویلیو وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا نُوحًا إِلَىٰ قَوْمِهِ فَقَالَ يَا قَوْمِ اعْبُدُوا اللَّهَ مَا لَكُمْ مِنْ إِلَٰهٍ غَيْرُهُ دا مونږ ته خپل پیغمبر په خپل کتاب کې دا ویلیو چې الله نوح علیه السلام خپل قوم ته لیږلی او ورته ویلیو چې الله یو وګڼئ نو بیا به جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم نه تاسو کې تا دی خپل قوم ته خپل امت ته چې کم دی دا ویلو نو جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم په خپل امت باندې گواہی وکي او دا زمونږ امت دا به چې کم دی د پیغمبر د پاره گواہی وکي په غبل قوم
د هر پیغمبر په قوم باندې. نو الله غ طرف ته اشاره کوي چې لتكونوا شهداء علی الناس، دې د پاره چې شی تاسو گواہی کوونکی په خلکو باندې. نو دې کې امت ته پیغمبر علی السلام فضیلت ته اشاره ده. ويكون الرسول وشيب پیغمبر علیکم شهیدا، پتا سو باندې گواہی کوونکی چې او ما دې ته ویلی ويكون الرسول علیکم شهیدا. الله بیا سوئی وما جعلنا القبلة التي كنت عليها، الله وینه دا ګرځولی مونږه دا قبله کعبه مبارکه التي کعبه كنت عليها چې وی ته پاغه باندې. وما جعلنا ندا مقرر کړی مونږه قبله، یا وما سيرنا ندا ګرځولی مونږه دا قبله، یعنی دا ګرځول د قبلي مونږه څه د پاره وک نو دی کې لنعلم لنميز دې د پاره چې اوس په دې کې د صحیح او د بد پتو لګي چې کوم سړی تابعداري د پیغمبر کوي، کوم سړی پیغمبر پسې روان یو څوک مرتد کیږي. نو چې کوم نوی مسلمانان شوی نو هغه وي هغه چې کوم دی يهود نصارو داشه چې نن چې کوم دی هغه دغه زړه کعبه پرې خودله د ټولو پیغمبرانو متفقه او لاړو بیت الله شریف ته مخکه، نو بس هغه چې کوم دی د دین پرې خود د دین چې کوم دی هغه مرتد شو. نو الله وی من یتبع الرسول، دې د پاره چې مونږ ښکارا کو جدا کو او بیل کو هغه څوک چې تابعداری کوي د پیغمبر، پیغمبر پسې څوک روان دي. ممن دا چانه ينقلبو چې ګرځي علی عقبیه په پوند خپلو باندې. یو روایت کې دا سم راځي چلی نعلم چې ظاهر کو مونږه هغه څوک چې تابعداری کوي د پیغمبر، نو چې جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم کعبې مبارکې ته مونږ کې تو شو نو لس کسان وسره چې کم دی تو شو. باقی چاوي چې پیغمبر علیه السلام خطا شوی دی چا سو ویلې چې کم لس کسان جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم سره وګرځیدل هغه لسو کسانو ته الله جل شانهو په دنیا کې زیره د جنت ورکو، هغه ته عشره مبشره وای. الله وای و ان کانت، او تحقیق سره دی دا بدلول د کعبې خامخا ګران، دی دا ګرځیدل ډیر ګران دی، مگر ګران نه دی پا کسانو باندې چې الله هدایت کړی وی هغه ته. وما کان الله لیضیع، دا د بل شبهی جواب دی. صحابه کرامو ته پوسو کو چې یا رسول الله صلی الله علیه وسلم، زمون بازی صحابه کرام داسی وو چې د کعبې مبارکې ته د ګرځېدلو نه مخکې وفات شو، او په دغه شپاړس اوولسو میاشتو کې چې کوم دی بیت المقدس ته منځونه کړي دي، د هغې د منځونو به څه حال وي، چا به قبول وي او که قبول به نه وي. نو الله حکم راولې لګول چې نه نه دی الله پاک چې ضایع کې هغه منځونه ستاسې، همدا الله په حکم باندې شوي وو، او چې دا اوس وګرځېده دا همدا الله په حکم باندې وګرځېدی. ان الله بالناس لرؤوف الرحیم، لفظي ترجمه ته وګورئ. سیقول السفهاء، زر دې چې وبوای بی وقفان من الناس دخل کنا ما واللهم سشی اگرزول دوی عن قبلتهم التي د قبل اخبلی حغنا کانو علیها چیو دوی پاغی باندی. قل ورتو اے محبوبا، جواب راغی للہ المشرق، خاص دا اللہ دا پارا جانب دا مشرق دے والمغرب او جانب دا مغرب دے، زد اللہ دا حکم تابیم. یہ دی خود نکی او لا رخیا غچا تایا شاو چه خوخشی دا اللہ الى صراط مستقیم نی غلارتا. وکذالکا اللہ ویدا سما کمال دے، ام دق کرنگی جعلناکم اگر ظل منگتا، جعلناکم اگر ظل منگتا سلرا امتا وسطا، یو امت غورا یو امت درمیانا. لتكونوا دی د پارا چې شیتا سی شهدا، گواہی کون کی علی الناس په خلق باندې یعنی په نور امتونو باندې. و یکون الرسول او شی پیغمبر علیکم،
پتا سو باندی شہیدا گوہی کو ان کے پس دخستہ سے باندی. وما جعلنا القبلۃ التی اللہ وی ندا گر ظلم گا قبلہ ہغا قبلہ دوبارہ ہغا کنت علیہا چویت پاغی باندی الا لنعلم مگر دید پارا چی ظاہر کمنگا یا لنعلم دید پارا چی بیل کمنگا و جدا کمنگا من اغسوک یتبع الرسول چی تابداری کئی دا پیغمبر ممن دا غچانا ینقلبو چی گرزی الال کفر کفرتا علا عقبیہی پپند خپلو. و ان کانت او تحقیق سرا دیدا گرزی دل قبلی تا لکبیرتن خام خا گران دیر گران دی الا مگر گران ندی علی اللذینا پا کسانو باندی حد اللہو چی خود نکڑی دا اللہ غتا یا حد اللہو چی ہدایت کڑی دے اللہ غتا. وما کان اللہو ندی اللہ پاک لیو دویعا چیسا یکی ایمانکم اے صلاتکم منزن استاسی ان اللہ بیشک اللہ پاک بن ناسی پخلق باندی لرعوفن دیر مہربان دے رحیم او رحم کو ان کے دے. الحمد للہ رب العالمین والآخرۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی رسول محمد وآلہ وصحبہ اجمعین. اللہم انا نسألک من خیر ما سألک منہ نبیک محمد صلی اللہ علیہ وسلم ونعوذ بک من شر ما استعاذ منہ نبیک محمد صلی اللہ علیہ وسلم. انت المستعان مالک البلد.